علم تر الذی الالملئ بنی اسرائیل تن گورے مخاطبہ اغا ملأ د بنی اسرائیل تا معتبر د بنی اسرائیل تا ملأ د قوم اشراف تا معتبر خلق چی کمی اراکین د حکومت ایتا ملأ وی زکا دا زی ڈکی زی پی ڈک خاری چی معتبر خلق ناسی نو زی پی ڈک خاری دیتا ملأ وی اگر مولوی صاحب دی وکیلانو تا ترجمہ کولا ناغی ورطوئی چی یہ ملأ کے معنی سمجھ میں نہیں آیا دا ملأ معنی زنگ پا سمجھ کران اغلا دو تا ناغی پا جبابانی ہوئے ملأ کی میم دے لام دے حمزہ دے MLA اس سے مراد MLA مراد ہے ان MLA گان مراد دی دا قوم اغا منتخب خلق چی دا غم مراد دی او خود دیدے ہوئی ابھی سمجھ میں آیا اس پہ خپوش کہ ملا چاہتا ہوئی دا دا قوم نے مشرانو تا ہوئی نمائندگانو تا ہوئی دا دا چانو دا بنی اسرائیلو نو پس تا وفات موسیٰ علیہ السلام نا اذ قالو لنبی اللہم آغا وقت کی دیو نبی تقبل چغا اسماعیل علیہ السلام ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ اولی کا منگ دا پارے و بادشاہ مقرر کا کہ منگ دا غپ سرگردگے کہ قتال کیوں دا خدای پلار کی چی امیر نی خولسو با پخپل اخپل مخلق یا انو قال اویل ورطاغ نبی هل عسیتم یا قریب تاسو ان کتب علیکم القتال اللہ تقاتلو کتاسو وانی قتال مقرر بیا با قتال نکوئے اسی غوارے بیا با نکوئے اماراتو بانی غتا معلوم شووا یہ رسول بیا دا سکار نکلی قالو دیورتو ویلو وما لنا اللہ نقاتل فی سبیل سدی منجم قتال للار دخلے کے نکو خام خوابے کو باعث موجود در قتال اغا سدے وقد اخرنا من دیارنا استشود اخپلو کلنا جلاوطن شویو دی و ابنائنا زامن تینا پریخو لزامن اخپلونا فلما کتب علیہم القتالو ادی بان قتال مقرر شو تولو دی ارادت اللہ قلم من لک کسان بس پاتیو دا لپاس ادریس و کسان چکم دا بدر خوندان اسمیرو اغا پاتی واللہ علیم بالظالمین اللہ تعالی علم دے فظالمانو مانی فیجازیہم اس اغید بادشاہ طلب کرو بادشاہ تا مقرری وقال لهم نبیهم اتے نبی دی ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا بیشک اللہ لگے تا دا پارا طالوت بادشاہ ستاسو مشر چی کمی امیر چی کمی صدر چی اغبستاسو طالوت قالو دیور تو ویلو ان یکون له الملک علینا تو کم دینا بدد پارا مولا بادشاہی پا منگ راشی پا دی بنی سکے دو سبتو سبت النبوت و سبت المملکت یو خاندان کے با پیغمبر پہ ببل کے با بادشاہ پیدا کے دا خو پا یو کی ندے نہ سبت المملکت کی دے نہ سبت النبوت کی دے ونحن احق بالملک منہو من زیاد حق دارو پا ملک سر لدنا ذکر مو پا یو سبت خوراغلی ہو کنا ولم يتساعتم من المال نر دیتا فراخی دا مالنا دا خو منو کران لتنخواب اور کل غواری خوراک بغواری اسکاک بغواری جامع بغواری وصلہ بغواری بارود بغواری ایدہ پار خود مال ضرورت تے دے بسنگا منگوانی باچایو قالو تو پیغمبر علیہ السلام ان اللہ استعفو علیکم دیکھ استعفو کار نیچتا دا خود انتخاب دے بیشک اللہ غورا کرے دے دل را پتاسو بانے وزادو بستتن فی العلم والجسم دل جاتی کرے تو فراخینا پا علم کی کہ علم الحروب دے دا جنگونو ماہر دے زنی سرائے دا جنگ مہارت داری لکا افغانستان کیا مشر سوکو مخ کے ملا بورجانو بیا پا کے سوکو ملا مشر دا دو تنب کے خماہرانو دا جنگ پا طریقو بانی پولو ملا بورجان نبوم دی یری دل دا ملا مشر نبوم یری دل اس پا کے سوک دے ملا فضل
مولا فضل دے تا ته سپته ده افغانان نه دي خبر او ته خبره خاجي بل جسم د بدن نام نے مضبوط کلکو خلقو کې مشهور ده وي دا دی کې بادشاہ چې تیر شوی دی کنه عبدالرحمن خان ډېر قوي وجودو چې به برتی کول نو سترګې به پسړي برندې راوي بټ به یې ورته وکتل چې سړی به ګبراو شو بس به بیا ناغست دی خو مبالغه کوي چې جوابي شی به ترې لاړه دا خو هسې خبره ده خو وبه یېرېده چې ګبراو به شي نو به یې ناغسته بیا نو بادشاہ چې په بدن کې مضبوطی قوي نو خلق ته نیری دا دغه چې دا مولانا عبدالحلیم صاحب د زروبای د ویل زه فارغ شوم ما هندوستان کې او چې دی نو بیا یو ځای کې مدرس مقرر شو د بدن له کمزور و دا طالبان دا به هم د څه سبقان وایي بیا بدن د خط غټ پټکې مې و لوی جوبه مې واغوستله اوس هغه سړی دی او پټکې غټوالی دی جوبه یې چولې ده بیا چې کېناسته خو ښه عالم نو طالبان بیا خوشحاله نو مضبوط ملا ته هم خلق اسره کوي چې چاچو پانچو یې که نه دوست کې عمره سرې وي دی به راته څه وښیي هغه خپله ځان پورې اریان دی نو دل الله فرعیو کې په علم کې د حروبو او په جسم کې باقی دا د خدای انتخاب د ستاسو بدی کې څه کار دی ولیتی ملکه من یشاء خدای ورکی بادشاہ اچ اراده وشي او الله واسع علیم الله واسع د فضل د او عالم متنو باندې بیا هم د دې اطمینان نه راته موږ له سنخه خو اخر وخیا کنه چې موږ پوښو د حکومت لایق دی او د مملکت لایق دی وقالهم نبیهم والدوت نبی دی ان آیت ملک ان یاتکم التابوت فی سکینۃ من ربکم دا نه خدای چې تابوت براشي یو صندوق دی پدې کې به سکینه وی اطمینان به دی جانب دربنا او بقې به دا چې په آل د موسی سم د هارون علیه السلام دا صندوق عمالقه لاندې کړو خو ته به نقصان پر رسېندي سارا ته دغه کو بیا ملائکو روچت کو را روان دیم د طالوت په خوا کې تابوت چې کم دی نو هغه کې خدای شو دا بقیه چې کم دی دا تبرکاتو د موسی سام نعلینو د علیه سام امامه وا یو قفیز د ترنجبین نو پکې د تورات هغه ماته لګي تختې وي پکې هلو او کنه چې تا تاسو کوي تاسو سرمیر چې دې یاد کړې ما بیا یې کړم دې تلا ته یاد کړې یاد ہے هغه کاغذونه چې سو برابرې دل نو بیا وخت لګو بیا مې ترجمه ل بیا واپس ځان رسوم نو وظیفات شوم نه ناس کمزور خو نه دی خو بس ز پرورو لګیایم الله فضای ته څنګه ها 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 مونږ سره نشته وي د دغه کې وشته دی خو لا فیصله پې نه ده شوې نو تولانده کې دو درو کسو شهادت شته نو علیکم سلام خاجی نو دا تبرکاتو په دې کې دې سره به په دې اطمینان راتو
تحمله الملائکہ چوڑ دی لر ملائکو را روان کڑو. ان فی ذالک لآیۃ لکم بیشک بدی مذکور کی علامہ دا ستاسو دا پارا پا مملکت دا طالوت بانی. ان کنتم مومنین بشرطی کتا سے مومنان. بس ہوئی من اللہ چار و ناچار طالوت باچا شا انتخاب کش خدا انتخاب کو نشانیم دے پینان دا پارا دیتا ذکر کرا. دا دری دیر شمر کو شروع کی گی دا سورہ بقرہ دا دیرو کو مختصرہ دا ربط مناسبت تے کان فیما قبلو بیان امارت طالوت وہا ہونا تکمیل تلک الواقعات وامتحان الامیر علی عسکری دے پخپل لخکر امتحان کی برتے دا پارس شرائطی بدن والا کچکئی دنگوالے غٹوالے دغگونو ٹیس والا کئی چکون خو ندے دسترگو ٹیس تے کئی چو نظر کے خوئی کمی نشتا ٹول خبر برابر شی نو بیا آغا دا پارا برتے کی منظور کی دائی دا پارا شرائط دا دیرو کو خلاصہ بعد انتخاب الامير لابد الامير ان يمتحن على العسكري. پس انتخاب دا امیر نا بادشاہ دا پار امیر دا پار پکا دی کہ امتحان پر کرو کی لیمیز القابل للجہاد وغیر القابل جدا کے قابل دی جہاد اور ناقابلہ دا دوار پتو لگی. وببرکت المطیعین یحصل الفوز اچکم مطیعین منن کی دا امیرو دی سر کامیابی حاصل ہے. حدود سمع و طاعہ ورسو علیکو عبد حبیب کان رسول ذبیبتن دا امیر حکم منائے اور منائے کتا سبانی او خبشی طور غلام امیر شی چسر دمر اور کوٹھی لکا اس کا. بل بیان ضرورت الخلافتی دیکھ بیان ضرورت خلافت لیلہ کن الموت میتتن جاہلیتن کی جاہلی مر گرانش. بل بیان دا میت دا اللہ دل صابرین سرا نصران و عونن. بل اہمیت دعا تحت زلال سیوف دا جنگ پا موقع کے دعا دا ترو دلان دے داڑے رخا قبلی. بل پدی کے انباء غیب دا اور تفضیل لباد پیغمبرانو دے پا بازو بانی. فلما فصل طالوت بالجنود ہر کلا چی جدا شو طالوت دا لخر سرا بعض مفسر فاختار من شبانہم 70,000 او یا ذرا کسان زوانان منتخب کو. قال ان اللہ مبتلیکم بنہر وکان حرا شدیدا فعتشوا فطلبوا الماء. سخت گرمیوانو تگی شنو بے غختے دور تو تازمان ابتلا کن اللہ پہ او نہر سرا. فمن شرب من ہو کچا دینا اس کے لیے فلیس میں زمانہ نہ دے اب نہ بڑھتی کی. ومن لم يطعمه او کچا دینا نہ سکلی فإنه من یا زمانہ دے الا من اغترف غرفة بیده مگر اغسو کو چی لپا ڈکا کی او لپا پخپل لاس سرا دی سے چلو کو فشربوا کثیرا منه الا قلیلا دیتے نہ ڈیر شکلو کو اور پریوتل پہ خیدی ڈکے کری لک کسان پاتیو دیال پاس 300 کسان بس اگر نور فیل شو دا دیال 200 کسان کامیاب شو. فلما جاءوا الذين آمنوا معه اے کلا چ تیر ش دیو چ کم دسر مومنانو
قالو دا چاچو بس کلیوی بزدل شو لا طاقت لنا اليوم بیاتو جنوده آخو قداور و طاقتور قوم دے منگ دا سر جنگ نشو کولے نشمغل طاقت نن رو دی جالوتو دلخ کرو دا سر قال یظن انه ملاق اللہ اویل آکسانو چی ملاقی اگر کامیابو کو موبیل گس کلیوی کم من فئت قلت غلبت فنگسر باذن اللہ دیر کرتا لگ جماعتو غلب بکی پدیر جماعت بانی پیزند اللہ سر دا پدیر والو پلگوالی ندا اور حنین کے 2000 کسانو دین لنغلب من الخلا من بلا کمی پا کمزوری کیوں اللہ پہ شکست رہا ہو سپے اور تیو خلا دا پدیر والی پلگوالی ندا واللہ مع الصابرین اللہ دا صبر کا ان کو سرد روان شو ولما برزو لجالوتا ارکدی ظاہر شو جالوتا وی 300 نیمسیری خودد چکم نے نو خودو نو کپرے بے سونو نو نور بدن بے سونو و جنودی او لخکر دی جالوتا قالو داغ دعا دا لاندی دا ترونا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی الکافرین اے زمونگ رب راتوی کے بمونگ بانی صبر پشان جو باران کو صبر دا اللہ دا تن راضی دا پورتا نراضی راتوی کے مونگ بانی راوار پا مونگ بانی صبر سا قدمون زمونگا امدادو کی پا قوم کافر بانی داود علیہ السلام سرا کانے ولاس کے بس کہ پاکانی سے سرے والا تس نس کو کہ بادشاہ ختم شنو بس شکست پلخ کر رہا شنو فہزموہم اللہ دعا قبول اکڑا دی شکست طور کا دوی لرا بِإِذْنِ اللہ دا اللہ پیزن دا دا خدا ارادہ وزر وقتل داود جالوتا قد داود اسلام جالوت لرا وطا الملکا دل خدیر کو بادشاہی والحکمت و حکمت دے پیغمبرم شو بادشاہم شو دوار جمع شو وعلمه مما یشاء وی خود دل دا اللہ چاگم دارا دوا من صنعت الدروع دا زغرو جوڑول خوغدا سی جوڑول نو چاہی کی دکان تو دولو اس پر اسرکولو ٹکولو ادلوارے طریقہ نوا لوارانوی منگ دا داود صاحب نسیو داود صاحب لواری ندا کری آخو معجزوا وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ موت اس پر نرمہ کری وا تو عنیت قادری قیوم کردو در کفی داود آہن موم کردو قادر میں روانیو کلا داود امپران تو اس پر نپشاند موم چو کڑے بتی جوڑوری دین امک کس گری دا تختو پر شکل ایک کیا سل پاسے دل منڈوال گرانو اور چه دا چلا دے کے عرصاص تانو اور داغی وجہ دعوا داود علیہ السلام بدشپی بیس بدل کے گرزید دے تھال بے معلوم ہو تو پخوانو بادشاہنو دا طریقہ وہ چاہی بدشپی جامع بدل کا گرزید دل با یوزے کے غلق گھٹ شیو نو خلق دیر تانگو نو بادشاہ جامع بدل کرا اور اوت چگوری دریتا ناستی تو رشپدا ویل سکوئے دوی تسکوئے زدا سے غلا پسی روتے دا خوڑی رخوشو منگو غلا پسی روتے درون سلور روان شو یو بل تخپل کمال ذکر کئی دا یو ورطوئی چما کے دا کمال چیز سپوپ پا خبرو پوئی گم دا بلو توی چیز دا اوڑی دو دا کمن دا چولو مڑا نیما دا درم توی چما تا زی معلومی دا مال پا بوئی پوئی گم باچا توی تاکی سا کمالی چی اوزل سردا سے کم نا طول قیدان خاصون پا یوزل خوشحال شو یا خو بڑی رخکارو که گیر شو بس خلاص بشو روان شو
دا ورته چې د سپي غاپي چې تاسو سره باچا دی زلی ونی وي با چانس کی چې غلا پسې ګرځي دا بل وروړي د وری وتلر کو دا بل ته دا د مال غیر واغستو او بیا چې کم دینو نا وخت او مال خخ کو سبب دې ټیم باندې پتی او بل ورکړي باچا چې په چوکۍ کېناستو پولیس را طلب کو ورشه فلانه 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 وران ورته گرفتاری جاری کړ دی راوستل چې پیشو باچا تا دینورو نه پیجندا د یو نظر د تمیز نظرو وای دا خو بیگانه باچا دې مون سره مرګرو ول باچا یو اجازت غواړم کې او خبرو کومر څه چې بیا کوي وایا بیگا تزن مرګري وي اری خپل کمال بیان کړي او غټي کو خوته او تاویز په یو اشاره خلق خلاصو ستا خبره پاتې ده باچو بیا خو بغلا نه کوي زنګ په نصوحات وای چې مونږ بیا غلا کوي اشاره توکات کړي تلر کلی بس خلاص وای تیز نظر پکا دې کې د تمیز نظر پکا دې پتی نظر کا نکیږي د کې د تمیز نظرو په دې نورو کې نو دو پی جاندنو خلاص شو مولانا روم بل مثال امدا سے ذکر کړي دو مارغان په هوا باندې یو مارغ دی بلته چې دانه مې کا تصحیح کرا ده چې کوس نورې دانې به ملته چې را کوس شو الته کې دانه او ښکاری دغه مارغ نظر تیزو خو تمیز پکې نو دی بلته تاسو ته پټونګا وها چې ټونګا وانه نه کراب شو کوړکې خبر کوټي خخ کړو د سړډا پټونګ خط اگر امنډه کې جیب نه بډی نه چاکو راوي سالاله کا دابل پاواش وې د نظر تیزو خو تمیز پکې نو د دې بل نظر چې د تمیز نظر او پوښ یو دانه کاری بل نشته څه چلې دي کې بس چلی د نورې دانې یو دانه دلته پرته نو د پخانو باچانو دا طریقه و دی به د شپې ګرځېدل عمر صاحب هم د شپې ګرځېدو داود علیہ السلام ګرځېده دو ملک په پیښو انسانی شکل باندې وی دا خلیفہ څنګه دی وی ډیر خدای خو کو یو کمی ده وی سو وی ک بیت المال له خوراک نه کول نو خبره د خپل کسب د لاس نه د خدای تصالح له دا معجزه ورکړه زغره به جوړ کړه پوچت قیمت به خرڅ کړه د خدای لار کې به هم لګولا خپل ضرورت د ژوندۍ په هم پورا کول نو هغه د پاره الله تعالی اوس بل په شان نمون کړي وا او د دینه به زغری جوړولي د الله تعالی د تعلیم ورکړو د جوړولو د زغرو ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض کدف کول نو الله تعالی خلق لرباد په بازو باندې د جالوت لپاره طالوت نه پیدا کوله د فرعون لپاره موسی السلام نه پیدا کوله د هر مبتل لپاره محق نه پیدا کوله لفسدت الارض مکه وفاسد شوا په غلبی د مشرکان او په قتل د مسلمانانو باندې او په تخریب د مساجدو باندې ولكن لا ذو فضل على العالمين لكن الله صاحب دفع علماني فدفع بعضهم ببعض دا بیا قیاس استثنائی شو کفضل نوے نو بیا بتاسو خراب شو ہے لیکن فضل اللہ راغے تاسو کامیاب شو تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دا اخبار دا مغیباتو دے دا مذکور آیاتون دا اللہ دی تابعی پا حق سرا غیبی واقعات مدرتا بیان کل وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ بیشکت دا مرسلینو نے دلتا خطاب نبی سامع ان دا پار تاکید راوڑا تاکید و پار دفع دا انکار دا منکر را دی حضور خپل سانه دا منکر نو وی دا پہ اعتبار دا نور و کفار سرا چی نور کم خلق و ان کی انکار کو کر تاکید پہ دی اعتبار سرا راوڑے شن تلک رسول فضلنا بعضهم على بعض دغه رسول دی پیغمبران علیهم السلام دی
ما غرواله ورکه بعضی ته په بادو باندې. منهم من کلم الله، بات الله خبری کړي راز کړي کلیم الله موسی علیہ السلام دے. رفع دم فوق بعد رفع درجات پر بعد بدلو کوم رات محمد علیہ السلام دے، خو مبهم پر خود کا درجات ډیر زیات دي. واتنسل من بل بیات و انه بروح القدس ورګ عیسی ابن مریم علیہ السلام تبینات معجزات ابراد اکما ابراد ابرس ما تایید کو پر قدرت غریچ کوم زبده ګرځیدو. ولو شاء الله تقدیر عدل لري مقتد الذين من بعدهم قتال بنو کیا کسان چې بخوال دینو ټول په یو مسلک من بعد ما جاءهم بینات پنځ ډیر اغلو بینات معجزات واضحه ولكن اختلفوا لكن دي اختلاف کو څنګه اختلاف هم من آمن بعد ایمان من من کفر او چا کفر کو. ولو شاء الله قال اراده لرلوي مقتدی بقتال نو کړي ولكن فلو ما يريد لكن دي خپل اختیار تفریق خودل خدای کی چې توفیق منشا او خذلان منشا د چا توفیقو کی او د چا چې کم نه نو خذلانو کی کنه. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. دا سلور دیرشم رکوع شروع شو د سورہ بقرہ نا. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل الترغیب الی الجهاد، مخکې ترغیب جهاد تا وها هنا الترغیب الی الجهاد المالی، دلتا ترغیب د مالی جهاد تا. فإن للجهاد انواع بالسنان وباللسان وبالبنان والمال. جهاد د پار اقسام دی، په وسله باندې جهاد دی، په جبه باندې جهاد دی، په ګوتو قلم باندې جهاد دی، په مال باندې جهاد دی. نو دلته ترغیب د جهاد مالی دا. د دیرو کو خلاصہ دادا من فرائض الخلیفة ان يبذل في حفاظة التوحید ماله ومال متبعیه. د فرائض د خلیفہ نه دا خبره ده د خپل مال خرج کی په حفاظت د توحید کې او مال د متبعین هم خرج کی و بیان بعض دلائل التوحید، د توحید بعض دلائل چې کوم دی دا بیانی و بیان التفرقه بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان، بیان د تفریقې دی په مابین د دوستانو د رحمان کی او د دوستانو د شیطان. وان الطریقه لابد ان تكون مطابقه للشریعه، طریقت به شریعت سره مطابق وي. فإن كل طریقه ضد شریعت فزندقه، کوم طریقت چې شریعت رد کی هغه طریقت نه هغه زندقه ده، الحاد ده، بی دینی ده. تدیرو کو خلاصہ من فرائض الخلیفة ان يبذل في حفاظة التوحید ماله ومال متبعه. د فرائض د خلیفہ نه دادا چې په حفاظت د توحید کې به مال او مال متبعین خرج کړي و بیان بعض دلائل التوحید، د توحید د بعض دلائل بیان هم دی پکې. تفرقه بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان، او بیان تفریقی دی په مابین اولیاء د رحمان او د اولیاء د شیطان. بل طریقت چې کوم دی هغه مطابق د شریعت سره، کوم طریقت چې شریعت رد کا طریقت نه دی هغه الحاد دی، زندقه ده. یا ایها الذین آمنوا انفقوا ما رزقناکم، اے مومنانو
خرچ کئ داغنا جماعت تاسو ته درکړی راتمانه اعتیناکم رزق خسرید بل خړې نشي من قبل اتیهم الله بیع فیه ولا خلة په خوان کې راشي دا سورہ ده چې کنه بیع وی او نه پدې کې دوستی وی خلة معنا صداقت تنفع داس صداقت چې بل تنفع ورکی ولا شفاعت او نه شفاعت بلا اذنه تعالی بغیر د اذن شفاعت بل اذن خو ثابت ده والکافرون هم الظالمون کافران کی دام ظالمان کاملان دی کامل ظلم چې کم دی هغه کفر دی هغه نه ختم ظلمونه نشته دا آیت کرسی دا چې دی په فضیلت باندې شیطان هم قائل دی الله لا اله الا هو الله لایق د بندګۍ غیر د الله نه بل څوک نشته الحي متصف په حیات دائم البقاء دی القیوم دیر قائم دی په تدبیر د مخلوق باندې لا تاخذ سنه ولا نوم ننسی دی لرا الله لرا پرکالی او خوب لکه دا غفلت ته له ما فی السماوات و ما فی الارض یہ شی پسمانو پزمکو کی دی ملکان خلقا عبیدا ما یشفع عنده الا باذنه سود شفاعت کی پنځ د الله مگر په الله سره استثناء د نفع نسبات کی معلومی شفاعت باذن الله دا ثابت دی دا بیان دی حاکی د علم نه یا علم ما بین ایدیهم و خلفهم عالم د الله چې دین مخ کی جا چې کوم رستو دی په ارس په حالیات او په ماضیات او په استقبالیات ټول الله عالم دی ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء احاطه نه کی دی په شی سره د علم د الله نه ما چې الله اراده ورکی کی به اخبار رسول پیغمبرانو ته خبر ورکی د عرش کم مقام شو ولا يدو حفظهما او ندرنی نستړی کوي الله لر ساتنه د اسمان او د ځمکې او العلی العظیم الله صاحب د علو دی صاحب د عظمت دی ته وی آیت الکرسی ته کدی کې د کرسی ذکر راغلی حدیث کې راغلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره صدقات او قجر باندې نگہبان مقرر کړو ګوري او تنو تصادر غړولې سکه ما باندې عیال دی مینت او تو کپری خود ته به سام تپوس کوي چغل سره بیگا سوک ودا سے اگر بیان کپری میں خود ودا دروغجن درازی با ته چې بیان راځم بل بیا ګوري بیا صادر غړولې بیا باندې او تو کې بیا پری خود درې مش په باندې بیا را ودا دل خامخا بیا ما درې بدل شرط ته تدریز لتا خلاف ادو والما سره بیا خود بدرته یو شی او خیمه آیت الکرسی بدرته او خیمه چې دا تلولې د شیطان نه په امني او چې د دشمنان نه په امني او د دې فضیلت او بیان بیا بهره سه پر خود حضور تپوز کا سچلو کوي ماته دغه سی وایي اما انه کذوب لكن الكذوب قد يصدق دروغجن خو دروغجنم کله کله رښتیا وي دا خبره ته رښتیا کړي نو د آیت الکرسی په فضیلت باندې ابلیس شیطانم قائل دی دا چې کوم دینو د کې د الله د وحدانیت ذکر دی دا د آیت الکرسی فضیلت لا اکراه فی الدین نشتر اکا آیو ترجمه کولا ولا يدو حفظهما نسپاری اللہ تعالی ساتن د اسمان او د مکه بل چاته دلته ما سره مولوی سے او مولوی عبدالله قنداره جو عبدالله ولزناستم ته په میل مپی خو وی ما دا خو تا ترجمه وکړه د مفعول دا خو فاعل دی یہ پس فاعل میں مرفوع ہے فاعل تعریف پہ صادق دے وی فاعل آدھے ما آدھے کہ دے مرفوع کے مضاف نہیں دلتا مضاف دے وی میں نفاعل مطلقا مرفوع کا مضافی کا غیر مضافی والمادہ سے مثل ما انہو لما قام عبداللہ عبد مضاف دے فاعل دے مرفوع دے یہ طالبان دوڑا لشو یوی میلمہ خوی بلی شیخ القرآن خوی
ولدیوی چې زه تاسو ته وایم چې لږ په اطمینان کار کوئ چې د قرآن مغلقات تر تحال کومه او تاسو تلوار کوئ په دې نه پوهېږي چې لکه دا حفظهما فاعل دی که دا مفعول دی ادا د کوم ځای نه قانون د رسالې جوفې نه دې راویسته چې فعله مرفوع چې مضاف نه دلته مضاف دی بیا بغیر مرفوع نه دا د دنیا د سیب د شیخان نو ډکه چې لوټاړې نو شیخ دی بس پوه مطلب باندې راګې مه کوه اللہ ولی الذین آمنو اللہ دو دا کسانو دے چھ مومنان دی دا د خدای د دوستانو ذکر دے خدای دوستانو دیم د خدای دوستان ذکر نو دی ہوئے طرف نے کی یخرجهم من الظلمات الى النور بل ترونا نور تا طریقت نو مغی چھ سڑے دا ترونا رنا ترو باسی دغب طریقت والذین کفروا آن کسان چھ کافران دی اولیاءهم الطاغوت د دې دوستان چې طاغوت چې باعث ته کثرت طغیانی شیطان دې بت ته دا ټول په طاغوت دا اولیاء الشیطان اعداء الرحمن دي هغه اولیاء الرحمن اعداء الشیطان د دې که یخرجونهم من النور الى الظلمات روبات دي لا درناګانو نه تیرو تک کم ده پاتې لا اکراه فی الدین قید تبرئ من الغی اکراه په دین کې نشته دین کې بچا باندې زور نشه کوله چې مجبور ہے کې ابتداءً او که مسلمان شو بیا مرتد شو بیا سزا یا قتل یا به اسلام وروړي قد تبین رشد من الغی تایید جدا شوی دی ظاهر شوی دی حق د گمراهی نه د حق د حقانیت دلائل د باطل د بطلان دلائل د توحید د حقانیت دلائل د شرک د بطلان دلائل دا واضح شوی ومن یکفر بالطاغوت سو کفر کی په طاغوت باندې کفر په طاغوت دا چې بت نه مني د بت عبادت تنقید الله بندگی کوي ويؤمن بالله ایمان په الله راوړي فقد استمسك بالعروة الوثقى د منګولو لګولي په غوټه محکمه باندې د پړی سر کې جوړه ونی زنا نه خلاصي کته نه پری دی نه غړ خلاصي لن فسام نشه جدا کې دل د پاره دی اوروي والله سميع عليم الله اوریدون کې د وینا د خلق دا عالم د پنیتون د خلق باندې دین دا معلومه شولا چې کفر دو قسمه دي یو کفر مذمومه دی او کفر ممدوحه دی کفر بالطاغوت کې دی دا ممدوح دی کفر بالله چې دی دا مذموم دی کنه هغه یو مصرون په دې بنا ده مسلمانی دی ډیره اوکړه راشه کافر شي چې ایمان دی روزي شي بلا مدد اطاعت د شیطانو کراشه کافر به شیطان چا کافر به طاغوت چا ایمان دی روزي شي بس الله وللذین آمنو الله دو دا کسان چې مؤمنان دي روباش دی لرا د تیرو د کفر نه نور د ایمان دا طریقت باغه چې د تیرونا رڼا تروباشي اصلاح د باطن وشي تعمیر د ظاهره د باطن وشي تنور پانوار سره باطن تراشي لطیف حاصل شي والذین کفروا چې کفر کړي دي اولیاءهم الطاغوت د دې دوستان طاغوت شیطان دي بوتان دي د اولیاء او شیطان شو داغی کار سره یخرجونهم من النور الى الظلمات ربی درنا د ایمان نا ظلمات د کفر تا ظلمات جمع روی نور مفرد روی اسلام یو دے ادو کفر انواع گن دی یہودیت تے نصرانیت تے مجوسیت تے وثنیت تے نور دی دا ټول چې کمنی د کفر انواع یغ گن دی زکا اولئک اصحاب النار دا کسان ملازم د اور دین هم فی خالدون دی په دې اور کې همیشه خلود به بلا خروج دا 15 رکوع شروع کیږي د سوره بقره نه د دې رکوع مخ کې سره د ربط مناسبت ته مخ کې بیانو د توحید آیت الکرسی کې دی کې بیان د واقعات مؤیده او د توحید کوم واقعات توحید ته تایید ور کوي کم قصص چې هغه توحید ته تایید ور کوي دا غي ذکر دې پدې د دیرو کو خلاصہ
نشر الواقعات المؤیت للتوحید من فرائض الخلیفہ، نشر داغه واقعاتو چې مؤید د پاره د توحید وی، دا د فرایض د خلیفہ نه دی. خلیفہ بدا چې واقعات خوري داغه اشاعت بکی، داغه نشر بکی چې کوم مؤید د توحید دی. وفي ضمن ذلك دلیل البعث، او په ضمن کې دلیل د بعث بعد الموت، وبيان بعض الخوارق بعد الموت، بیان د بعض خوارق د پس مرګ نه، ځکه کرامت په موت سره قطع کیږي نه، رسالت په موت قطع کیږي نه، ایمان په مر سره قطع کیږي نه، بل بیان د عموم قدرت ته پدې الله د خپل قدرت عامه بیان فرمایي. علم تر الذی حاج ابراہیم فی ربه، تنګوري هغه چاته چې مقابله کولا معارضه کولا د ابراهیم علیه السلام سره پشان د رب د هغه نمروز یا نمرود ابن کنعان، داول دا مقابله کولا ان آتاه الله الملک لاجل ان آتاه، د دې وجه چې الله تبا چی ور کړو د خپل بادشاہ باندې غاویرو د اقتدار په کرسي چې سړی کینا خو ډیر غاویرای کنه، اخوی کيم زیما هم ژوندۍ غری نس نما پشان بل څوک نشته. اذ قال ابراهیم، دا بدل دا حاجنا او مهاجه څنګه وا ابراهیم علیہ السلام ویل نمرود ته ویل ته چې مرتا غسوک دے د رب الذی یحیی و یمیت، زماره چې جمع کول کې مړ کول کې، دا نمرود غبیو دے پوی نشو دیوتی انا یومید زی جم دی کول کو مازو مڑا کول کو، بری سڑے راوست آگئے قتل کو، مجرم پر خود مستحق دا قتل، ما مڑ جم دے کو جم دے میں مڑ کو. ابراہیم سام پوچھ دا غبی دے دا انتقال کو حجت اوضح تا دا دینا، دانا چی دا دلیل پرانو، دا دلیل ٹکو دے پہے پہ امات پوئی دینا، خود دین او سرګند دلی چې کې د داړو سدس رچ کیږي صدوکه چاله نشي ورکول. ویل ابن اسلام فلنأتی بالشمس من المشرق، بیشک الله رات کی پنور د مشرق نه فادم له مغرب، راتو د مغرب اته الټا راو باسا. نفبهت الذی کفر تحیر ودهشا، حیران شو مدهوش چې کم کافرو دی که خسکی دلنا، واللہ لا يهدي القوم الظالمین، اللہ ہدایت دی کی قوم ظالم دا. دا یو واقع شوا، دا مؤید شوا دا پار دا توحید. وی دا لا هدی زکو ویل ممکن دا چی دا ویلوی چی دا دا مغرب طرف نا چی کم دے مشرق نے ذرا ولم دا مغرب لنستاخ دے رہا ویل دا تعالی یا انو خولا یا دا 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 یقینو کزا داو ہے ما دے خدای تسوالو کنو خدای بداسی کنو یا بڑی رسواشو. وی دا انتقال کل دیو دا بل دل تراشی دو جا غباوت تسامینا جا پی پوئی گینا ند دیو جا دلیل کے غمزوری اگر دلیلم قویو دام قوی کن. یو مثال شو، یو واقع شو، او کلذی مر علی قریتن و یخاوتن علی عروشها، یا توین اغسو کاف دا پارا تحسین کلام زائد راغلے، او یا اور ایت اللذی توین اغسو چی تیر شپیو کلی بانی چا بیت المقدسو یا بلیو کلیو، و یخاوتن علی عروشها دا پریوتو ساقتو پخپلو چتونو بانی بخت نصر وان کرو دا خار. قال اول دا زان سرا انا یحیی هذی اللہ بعد موتها، دا عزیر علیہ السلام یا چکم دے حزقیل علیہ السلام یو پیغمبرو سرنگ لب جم دی کی اللہ دا کل پس تمرگ دلینا دے انکار نکو خود کیفیت کے شک کی دا بسنگ چلی. فاماتہ اللہ مئۃ عام، دے اللہ وفات کو سل کالا، وفات کے دل خوانی شہر پسل کالے کے وفات کے دل نرا دی مانا اماتل و البسہ مئۃ عام، دلے درنگ ور قدر سل کالے پاتے ثم با سل کالا پسی بیا جم دے داد باز پاتا نو دلیل سل کالا پس مڑے خدای جم دے کئی
نو زر کالا لس زر کالا شل زر کالا پس امجم دے کولی بیا تپوست کی قال کم لبستا سونا تا وقت تیر کرے دے قال لبست یومن او بعد یوم ما درنگ تیر کردی یو رد یا باز رد اول درد کی وفات شو غروب وقت کی بیا جم دے شو دا اول خیالو کی یا خواغ رد دا چکم رضو دا شوئے او ما بانی دا مرگ را غلے او یاداد چی دا بل رد دا ذکا یومن او بعد یومی ہوئی قال بل لبست مئت عامن ورتے اویلو تا درنگ تیر کردی دا سل کالا تیر شیدی فانظر الى طعامکا اگر طعام پلتا طعام دا 203 انظرو وشرابکا مشروب تعصیر العنب دانا چوڑ کرے دا انگرو دا دوارا گرم سیدون دیر خرابی سل کالا دا باقیو داغا معجزہ بعد الوفات شو کرامت بعد الوفات شو لم یتصنح دیکھ تغییر نظر آگلے سل کالے وشے پاس جا خود خرابی وانظر الى حمارک اگر اخپل حمار تجدد مرکبو صد پارا لتعلم مشاہدتن چی تپوش مجاتن چی ستامق کی دا خرجم دیشی دا خستا جندو ولنجعلک آیتا للنات اگر تو علامہ پار دا خلقو وانظر الى العظام اگر اڈوک دا دی خر تسپین اڈو کی زلیدل تشڈانچوا کیف ننشزها سمون دیل حرکتو نحرکوا ونرفعها ثم نکسوها لحما دیتا اغنو غوخا اڈو کی اوزائشو ڈانچا تی جوڑا شوا سرمن پوگر دیدلا او خر آواز چکم دے دا اوک دا مشاہدہ دو کلا وی دا ذکر یا سنک مانا تی چالی دلی چوخ دے مڑی جم دی کردے بس ہوئے ما ورتے او خولک چی داگا دے ماولی دا چمڑی جم دی کرلو فلما تبین لہو ظاہر شدتا پہلی مشاہدی سرا قال اعلم ظالم شم پہل مشاہدی سرا چو مشاہد دلیوزی دیتا عین الیقین وی عین الیقین دسترگلی دل علم الیقین دلی حق الیقین دوارے ہوزی زپوشما پا علم مشاہدی سر چو خدای پارسی بان قادر دی دا بلا واقع شولا دین باز خلق دلیل نیسی چی دا مرنا پس مڑ قابل پار دے دراک نہ دے دا د سل کال دے وفاتو سل کال کے انقلاب دروزو دشپور آتو او دن تپوزو یومن او بعد یوم یادی یعنی چمڑی قابل پار دے دراک اول خدا دا تیر شو قومون واقعا آمون بانی حجت نگر یوا دوی چی دا مر خدا نیٹی نو دا خدا عبرت مرگو دا نصیحت مرگو دعا درم خبر دادا چی دلائل پا دی بانی دال دی چی مڑ قابل دا پار دے دراک دے مڑ جماعت نہ دے شاہ عبدالعزیز سے چی دلائل ذکر کری فتح عزیزیہ کے آخر کے داوئی وبالجملہ انکار ادراک اموات اگر کفر نواشد در الحاد بودنی شبہ نیست حاصل دا خبر دارے کہ انکار دے ادراک دا مڑونا کہ کفر نشی نو پہ الحاد کے خوبیش بھی شک نشترے چی دا بی دینی دا اور چی کم دے نو الحاد دا دیو جنا کم حضرات چی اغی دا سماع موتان منکر دی اغی پا دلیل کے دانے دے پیش کرے دا دلیل نگرزی کہ دا دلیل گرزی دے نو چا بدی تا تعرض کرو دا دی رستو خلق دلیلو گردو مخکنو نو مفسرینو دارا غصے دا چی دے دا عدم دا سماع موتا دلیل گردو لے دے نو محدثینو دارا غصے دا نو نور مورخینو دارا غصے دا اچھا دا دلیل نہ دے گردو لے دیو جنا دا دلیل دا پارا دا نفی دے ادراک دا موتاو دا نگرزی دا بلا واقع ذکر کی وَإِذْ قَالِ إِبْرَاهِيمُ
او واقعات ابراہیم علیہ السلام رب ارنی کیف تحیی الموتى رب ما ته څنګه مړي جمع دي کوي چې زه مشاهده وکم که نمرود ما ته وایي مثلا چې تالی یې مړي جمع دي کړي زه بس وایم قال لا توفر اولم تؤمن ستا په دې تصدیق او باور نشته قال بلا بلکې شته دی فلما سألت ولي سوال وکړو ولكن سألتك ليطمئن قلبي ما تا نه سوال دې د پاره او د مړ اطمینان راولي بنجما من مشاهدتي مع علم اليقين چې د علم اليقين سره عین اليقين راشي قال تو فرمایل فخذ اربعه من الطير سلور مارغان را واخلا یو طاووس دی یو ګرګس دی یو چرګ دی یو کارغه دی دا سلور مارغان یو تو کول ادي کې بل بل صفاتونه دي چې هغه انسان کو من موجود دي دا طاووس چې دی کې محبت ته د خاص د کیو قسم غرور دی د خوشحالی نه غړي کې خو ځخپو ته وګوري توري نو بیا خپش دا نصر چې کوم د دې کې شهوت ته عقل دی د خوراک مینه په دې کې ډیره ده چته درنګو شي قدرتي بیا ول دی را په مخ را رواني او را کوزي کې ورته چر کې کم دی دی کې هغه شهوت چې کم دی نو د نکاح دا دې په دې کې کارغه چې کم دی د کې شدت حذر دی یره په دې کې زیاته ده وې دې کارغه خپل بچی ته نصیحت کو د بلاغت علما وایي چې د بچی ته نصیحت کو چې ګوره بچی سو کراشي او خکته شنو الوزا اسنه چغونډه رالی تا په ولي وې دې ورته وایي چې د بدوار اسنه کې لاس کې غونډه راوړي وې د کارغه بچی چې دا د کارغه نه خيار نو دې په شدت حذر کې دې مشهور دی دا سلور واړه واخله بیا دا ذبح کا بے قیمه کا بے سلور نو باندې یو حصہ کې فسرهن الیکا مالک ځان سره عادت کا بے ذبح کا قیمه کا ثم جعل كل جبل منهن جزءا اگر په هر غر باندې لدینا یو جز یو حصہ سرونه پلاس کیوں نسا ثم ادعهن بیا دی او تو تعالی باذن الله راځه د خدای په حکم یاتین کا سایا راځي بتا ته سریعان پمنډه باندې چې دا کارو ک بس رالو جی زری زری او زیتیږي جسے سلور جوړی شولې سرونه راغللې بس سلور مارغان بیا جمع دي شو د پستر ګولې دلا چې خدای مړي جمع دي یو نه سلور جمع دي او پیدا سي مړي چې زری زری شیو قیمه شیو کوټه شیو وعلم ان الله عزیز حکیم تپدی پوشا کہ اللہ صاحب د عزت تے اور صاحب د حکمت تے دا شپږ دېرش رکوع شروع کیږي د سورہ بقرہ نه د دې رکوع ما قبل سره دا ربط مناسبت تے چمخ کے ترغیب و انفاق فی سبیل اللہ تا دل تم ترغیب دے انفاق فی سبیل اللہ تا پا بیان دے تضعیف سرا چی اللہ دی کی دکندیرہ ولی او بیان دے دا شرائطو دے انفاق فی سبیل اللہ انفاق سبیل اللہ دا پارا سچکم دینو شرائط تی زنی وجودی دی او زنی عدمی دی دیکھ با شرائطوں بیان شد ددیرو کو خلاصہ بیان الشرائط الاربعۃ من الخمسۃ للانفاق فی سبیل اللہ پنځه شرطونه دي د انفاق د پاره سی ایجابي او سلبي پدې کې بسلور شرطونه دا بیان کی د پنځونه او بیان د مثال له د پاره د انفاق د پا درزاد الله او دا غي ضد مقابل دام ذکر کړي والترغیب الى التفکر فی آیات اللہ تعالی ترغیب د تفکر تا فکر ور کولو تا فکر من کولو تا آیاتونو د الله تعالی کی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ
حال دا کسانو چې خرج کی مال خپل پلار د خدای کې د پا درزا د خدای کمثل حبتن پشان د دانی دی دا تشبیه خو نه تامیږي الته منفقین دي دلته دانه ده دانه خو منفق د قبیله نه ده وی کمثل زارع حبتن عبارت کې تقدیر دی پشان د کرون کې دی وی دانی څنګه دانی انبتت سبع سنابل زرغون کی دا دانا وہ وگی نسبت پہ بات حبیت مجاز عقلی دے دانا خود زرغون کا دم تو اللہ دے خدا سبب د پار دے امبات دے قرآن محاورین و معلوم چلا کہ اسباب تا نسبت دغه سکیگی فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ پہاڑ وگی کی سلدانی دی او نس جوړ شو وہ سوا دقه سے اللہ تضیف ورکو جعفل من یشاء وکه هغه چې اراده وشي د 200 نسوار رستوا واسن علیم او علیم د پنيتو هدي کې راغلي دي من خرج غادن فی سبیل الله فله بكل درهم 700,000 درهم سو د خدای په لار کې غازی وته یو روایت کې الله له ولک اجر ورکړي لو لکونه زیاتم ورکړي تر ماشاء الله پوری والله واسع علیم واسع عفا عالم د پنيتو خلق باندې ينفق عنوان فی سبیل الله آکسان چې خرج کی د مال خپل پلار د خدای کې سمت منفقو من ولا اذن دغه هغه سلبي شرایط شو نه در په کوي په دین انفاق پسې په دین نفقې پسې چې کوم دی خرج کړي دي نه زبادنه او نه zarar کنه زبان چې ماتا سره داو ک دامو کل او آزاده چې داسې خلقو ته ښکار کوي چې د دال تخکار کول خوخنی دا دو شرطونه یو شو لهم اجرهم عند ربهم دی اجر دی پنیز در ربانی ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون نبا دی یروی او نبا دی غمجن دا دی انجام شو قول معروف و معفتن خیر من صدقت اتبوا عذاب قول معروفا اغا قول چې هغه معروف وي ښه قول وي او بخشش ورته دې پس در په ضرر راشي کته ولا ورکی ته سو خبر ورته وکي شرمېږي نه ته خو زمانہ تکړه لو کوا ګوټ کوا مزدوری کوا والا دا ګډه واخله دین غنور کول خدي بس خبر ورته مکوا نو قول معروفا غوره صدقین دی پس ضرر راشي عربو کې خط طریقه لا تصدقوا بارک الله سرکور کی مخدای برکت چنیسو بارک الله تبارک الله وي بس اپوشی چنیشت درک والله غنی حلیم الله غنی د بے پروا د خلق د صدقونا او صبرناک د په تاخير د عقوبت سره د مان او د موزینا نور الله تعالی دې د پارا چې کم دینو آداب ذکر کی یا الذین آمنو اے مومنانو لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا مبرباد ہوئے صدقات پس بادنی سرا او پس ضرر سرا اشت صدقہ مخراب ہوئے کالذی کا ابطال الذی پشان د ابطال د هغه چا چې هغه خرج کی د مال خپل رعاء الناس دریا د خلقو د رقم منافقین شو ولا یؤمن بالله واليوم الاخر د ایمان نی پالو پر اخر باندې فوصلوا كمثل صفوان عليه تراب د مثال پشان مثال د سپین کانی د صفا مین تبانه خوري فاصاب وابل د تورسی کی ګور باران د پشکال شوبه پیراجي فتر کو سلدا پریک د له هموار خالی د قصې چې د منو د عذاب باران په صدقه وشي نو بس وړلا ختم شو اگر د غبار لاړ کنه لا يقدر على شيء مما كسبوا دی خدای وای چې شو باندې کوم کسب کړی باب دې اس په طاقت ني اخرت نه زایشه بالکل والله لا يهدي القوم الكافرين الله ہدایت نکی قوم کافر اس اللہ تعالی نور شرطوں ذکر کی د پاد انفاق فی سبیل اللہ
ومثل ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله، مثال دا کسانو، حالت دا کسانو چاہیے خرچ کئی، یعنی مثل نفقات الذین، مثال دا نفقو دا کسانو چی خرچی منت دا پار طلب درزاد خدای، مان چی دو بل دادا چی نفق بل خدای رضا شرطی، دا غی جابی شرطی، وتثبیتا من انفسهم، اطمینان دا نفسونا چی خدای مان چی اجر کئی، دا بل جوی شرطی، کمثل جنتن بربوتن، د دې مثال دیو باغ دے چې پوچت زیبانی اصابها وابلن، دی ترسیل ګور باران، پاتت کلها ضعفین، ورچ خوراکونا میوی خپلی دوچن، فالمسوها وابلن، کدی تباران ګرو نه رسیږي، فطل یو مطر ضعیف رسیږي یا پرخوتو رسیږي، اوچت زیبانی پر خډیره پریوزي، ولما تعملون بصیر، آج عمل کو تاسبینا دے فیجازی ایود احدکم، ایا دول گنی اوتان ستاتو، ان تکون له جنت من نخیل، چوی د دیو باغ د خجرونا وعناب د انگورونا، تجری من تحتها الانهار، جاری کی دان دے ونو د دین نهرونا، لو فی من کل ثمرات، دل بدی کہ ہر قسم میوی وی، واصابه الكبرو، اوغد تا پیری، ولو ذرتن ضعفاء، عدد پار اولاد بھی ضعیفان کمزوری، اید گٹھ نہیں، فاصابها اعصار فیہ نار، ارسی کی دی تباد گرم، ریح شدیدت فیہ نار، دا باد گولچ ہوتی، دا اڈلو ورتوی گرم بادی پفتل اویسو دی، فاحترقت، اس سجی دا غبار، کذالک یبین اللہ لکم، دانا بینے تا دا پارا آیاتنا، لعلکم تتفکرون، دید پارا چه تاسو فکرو کئے او سوچو کئے کنا. سلور شرطنا اللہ دے انفاق دا پارا مخ کی ذکر کر، اس دا یو شرط پاتے دے آبا اس ذکر کی. داود ارشمرو کو شروع کی گی دا سورہ بقرہ، د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته، کان فی ما قبلو بیان آداب الانفاق فی سبیل الله ونا اذن کذالک، التو بیان د آدابو سلور آداب التا الله د نفقې د پاره ذکر کړل، او دلته کوم د بعد آداب ذکر کی چا پنځم شرط ته د نفقې د پاره. د دې رکوع خلاصہ بیان الشرط الخامس للانفاق فی سبیل الله، بیان دے انفاق شرط خامس دے انفاق فی سبیل اللہ، والاشارتو، او بل پدی کے جو کمنینو اشارت تے اگر ترغیب تا دے انفاق فی سبیل اللہ، والاشارت الى فریضت العلماء، بل اشارت فریضی دے علماء تا، بأن من آتاہ اللہ تعالی الحکمتا، چال اللہ حکمت ورکی لک علماء شو، فینبغی ان یعملو بمقتضا علمہم، پکاری دے علم پہ تقاضا بانی عمل مکی، دا سنا علم پہ تقاضا عمل نکی، خلقتی دا مور قدر کوا پخپلے نکی، خلقتی دا پلار قدر کوا پخپلے نکی، دانا. فإن العلم بلا حقیم ولم بلا سقیم، وکلاهما طریق مستقیم. علم بی عمل شان دے، عمل بالم مریض دے، ادوین ترغیب دا چکم نینو طریق مستقیم دے. والترغیب الى الایفاء بالنظر، بل ترغیب دا ایفاء بالنظر تا، او ترغیب دے اخفاء دا صدقی تا، چی صدقہ پٹا ورکا.